مگر سزدہ وقتی مجھے پاکستان ہوٹل چناس ہوں بولو کسلائی ہوٹل دا او مالک فرات خان دا چاگا ڈیر قدردان سڑائے دا او ڈیر عزت مند سڑائے دا او مشال خان چکم دا گیا انچار جی دا دا دو سرا کسلی شاعران دی نو دا غزل بت دے پاکستان ہوٹل پا نام باندے ڈالائی کے ہوا ہے غزل ہوا ہے دو دری ٹکی با ربائی ہوتا ہوں کو شمال سے تی خدا یا مکی چوک دماغ ہوندی بیمار بل خدا یا مکی چوک دماغ ہوندی بیمار بل دیر زوری جمع چوی نما خوار بل او تر مرگی پورے بتا پہ انتظار یوں چی زمدائی او مندنی سمایار بل دیر دیر چلائی تر مرگی پورے بتا پہ انتظار یوں چی زمدائی او مندنی سمایار بل او غزل دو تی چی پزڑ میں تو رشپا دا چی سبا بسی کرن بسی پزڑ میں تو رشپا دا چی سبا بسی کرن بسی جانان میں مروار دا چی پخلا بسی کرن بسی پزڑ میں تو رشپا دا چی سبا بسی کرن بسی جانان میں مروار دا چی پخلا بسی کرن بسی او دا اندازہ استر تا چی را درومی با دا اندازہ استر تا چی را درومی با خدا اندازہ نستا چی دماغ بسی کا نبسی او دیر لوی خیرے میں رکیبانو پسی اکڑلے شمال سے دیر لوی خیرے میں رکیبانو پسی اکڑلے چی کلب پلگی چی تبا بسی کا نبسی دیر لوی خیرے میں رکیبانو پسی اکڑلے شکل اب پلگی چه تبا بسی کا نبسی خدای دی تبا کی او دوسن پا توپک باندی ویستای دا منیر دوسن پا توپک باندی ویستای دا منیر روان پا خپل پشو باندی چه بیا بسی کا نبسی دوسن پا توپک باندی ویستای دا منیر دوسن پا توپک باندی ویستای دا منیر روان پا خپل پشو باندی چه بیا بسی که نبسی او دا زور مخای نوین غریب گونده سڑایم دا زور مخای نوین غریب گونده سڑایم سوال با ارتو که پا خندا بسی که نبسی دا زور مخای نوین غریب سر گونده سڑایم سوال با ارتو که پا خندا بسی که نبسی دیر کسلا شد بس جی دا پروگرام انشاءاللہ دیر مزیدار ختم سا ډیره مزه وکړله مونږ ته تاسو ډیر قدر راکړه خدای مخافه مکړه.